شیرینی غونډه ټیک ټاک راي شیرینی غونډه هغه خلکو ته واتس اپ کې کو سرخې دی غونډه نه يم کوم دا ټیک ټاک مې نه بندې د ما تاسو ته ټول ته مې لایو ور خو ده زه ډیر صادق يم بې نیاز يم له هر څه نه تیرم پښتون ته له دا کو سر سر نه مرته تیرم څوک سي وایي زه پښتانه را باندې ګران دي دا باید چې له هر څه نه تیرې دا ځوانان دي چې اسې کوس نه لیدلی دا مونږ باید چې ورخیو او کوم جنکیانو سې غڼ نه لیدلی بیا چې صابرې ورخی آی ایم ویری هیپی دستانه زر راځئ اچوئ ګفټونه اچوئ دا نه ده سې یوسف سې ناستې یوسف سې لایف کوي بیا چې یوسف خپل غڼ ټولو جنکیانو ته ورخی چې اسې نه لیدلی دې میوې نه سې څوک محرومه یي یوسف بیا سې خپل غڼ ښکاره کړي مونږ بیا سې ځان ته خپل یو ایپ جوړ کړو پښتانه دا ټیک ټاک خو چینه چینایان دي سپی زامن هېڅ په هېڅ شي نه پوهېږي ستانه سې سې څوک داسې امریکا کښې ده مونږ یو بل ته لایف کښې کوس هم نیولی غڼ هم نیولی یو خوند کوي یو ګډي کړو دا څه شي دي یوسف راسي او ګای شیر مارو شیر غڼ چاته ورکوي په دا لاس کښې دا شیر ورکوم دا پیسې ګټل داسې اسانه دي دوستانو زر کوئ دا مې د پاکستان د جنډې جوړه کوي ویډیو دغه شنه او سپین چشمه کې د پاکستان بیرغ ته د ډالۍ راځئ چې ور ولګېږي په کونې دې دا هم د افغانستان د بیرغ رنګ ده په سپینو ټکو پکې کلمه لیکلې او دا هم د پاکستان شنو سپین بیرغ ده دا رنګ هم د افغانستان د بیرغ خویو دي دا سپین خو د امریکا په بیرغ کې هم راته ښکاري دوستانو راځئ زر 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 چا په کښې ده را باندې وګټې ښه راځه ګرمي زیاته ولې یو سپوټر هم نه لري دا څه کون ده مړه دا څه رقم کسان راځئ ما ته سم داسې یو کس راوله چې ګفټر ولري د سپۍ زامنو نشته داسې یو د سړي زوی چې ګفټر ولري او ما سره ګیم وکړي چیلنج ده دغه دوه سوه شپېته کسانو ته ایتیس پیزو او زړه ما وارې که زړه ورته اوس ټینګه شه ټینګه شه وا الی دوستانو په زړه ډېر مهرباني دا انګریز اوس یې ورته ټینګه و ورته ګورئ څنګه هغه موټر ده ټول زه وایي څوک تنګ دی تا موټر ولې داسې زنګ هغه وښانه او که نه ستا موتر وګوره مورنینګ You have a nice truck. I think it's not that I just motor din zor de. Beautiful. It has so you want to paint it? You want to paint it? No, he don't want to paint it. Das sari temel malda motor da tarang dostan we gatai ra bande dostan shabai. De sari ta gora things it zade se gata giftara giftara ne ma tiktak karayam. زه بیخي ټیک ټاک کاروم د امریکا انټرنیشنل لیول باندې او ما سره دا شمه کې بیسې شنې او سپینې